بسم الله الرحمن الرحیم. نن چې دی راځو دغلته د کینډلو باندې خبرې کوو او اصلا پرایس اکشن څه شی دی. زیاتره موږ چې دی په همدغې باندې خبرې کوو. نو پرایس اکشن او ورسره چې دی نور په دې باندې بحث کوو. پرایس اکشن چې دی ډېر یو پراخه موضوع ده. پرایس اکشن چې دی لږ شانته استعمال زیات دی او کله چې تاسو په پرایس اکشن باندې پوه شولئ بیا به ستاسو چې دی ستونزه یو څه حل اوسېږي. ګوره پرایس اکشن اصلا د دغې نقطې نه موږ کولی شو داسې. خو تاسو چې کله دلته لاړئ همدې کینډلو باندې مو کلیک وکړلو، دا کینډل مطالعه او د دې په هکله معلومات ډېر زیات دغه دي. ګوري تاسو یول خو دغه خط چې ما دلته کش کړی دی، دا خط تاسو له داسې ښکارېږي ګوري په دې ترتیب داسې راغلی دی. نو که چیرته دا خط چې دی دلته ګوري کینډل تر خپل حده پورې دغه شوي دي، څو کینډلې ما دلته راغوستې دي، تاسو لیدلی شئ په دې ترتیب باندې. دا چې دی په ترتیب په دې حساب باندې دا اصلا داسې خبره ده چې کله دا کینډلې چې دی د دې نه ورپورته شي، داسې پورته شولې، نو دا بیا بازار ټیټ بره ځي. او که چیرته چې دی دلته لاندې مې یو خانه ګورته دغه کړې ده، په دې لاندې ساحه کې مې چې دی هم داسې یو کرښه کش کړې ده. که د دې نه ښکته شولو، دا جنرال عمومي خبره ده، که چیرته په دې ساحه کې چې دی دا کینډلې ښکته راغلل نو بازار ټیټېږي کنې بره ځي. بل تاسو څو شیونه باید دلته پام کې ولرئ. یو خو باید دغې ته متوجه اوسېږئ چې نن ورځې چې دی بازار څو فیصده بره تللی، که سرو نو پوه شه ټیټ تللی دی، او مطلب دغه که چیرته چې دی شینو نو پوه شه چې بره تللی، او که سرو ټیټ تللی دی. بل ورسره دا ویلم به ګورئ چې څومره مطلب مخکې تللی دی، چې دا د دې څه نه هم کولی شي، داسې معلومات به ځان ته خپله پیدا کوئ. او ورپسې چې دی بل تاسو دلته دغه ګورئ، لکه اوس بعضې شیونه چې دلته تاسو له ښکارېږي، لکه لین مې ورکړی دی، دلته ما ته خپله ګټه او تاوان دلته هم ښودل کېږي. ورسره چې دی دغلته ګورئ ما بای وکړلو، دلته مې مطلب واخیستلو. دا بعضې هسټورین چې تاسو ته ښکارېږي، د دې لپاره چې تاسو له دا شي نه ښکاره شي، تاسو به په دغه نقطه کلیک وکړئ. ګورئ دلته یو چې دی دغه نقطه ده، دغه زینې په شکل دې باندې به کلیک وکړئ، تاسو له به دا راشي. خو ګورئ دا څه لاینونه دی، کراسونه په دې باندې چې دی تاسو دا همدا شی نه چې موږ راولو، نو دې ځای کې به چې دی موږ ته د دې معلومات راکړل شي. تاسو دلته به راشئ، په دغه نقطه باندې به کلیک وکړئ، د هماغه د راوستلو لپاره داسې. تاسو له مې د پاس باندې یو څه معلومات لنډ درکړي چې دا د دې لپاره استعمالیږي. خو دا لاندې چې دی آرډر هسټوري، دا مطلب دا دی چې ما ته به هسټوري ښیي چې کوم ځای کې ما بای، کوم ځای کې ما سیل کړی. ګورئ دې ته چک اچول شوی، که کلیک پرې وکړم ما نه دا چک لرې شولو، تاسو وګورئ ما ته نه معلومیږي. اوس که چیرته زه راشم او چک واچوم، رالمه او همدې ته مې چې دی چک واچوله، اوپن دغې چې دی آرډر هسټوري ته چې چک مې واچو چې بیک شم، وګورئ ما ته ټول چې ښیي، وایي تا په کوم کینډل کې سیل کړی دی، کوم کې دې بای کړی دی، ټول ما ته د معلومات راکوي داسې. نو په دې ترتیب باندې ګورئ تاسې اوس ما سیل دلته وکړو، بای مې وکړلو، دلته ما ته دغه راکړه کینډل یې راته وښودلو. بل بیا راځم او هماغه نقطه باندې کلیک کومه. ورپسې موږ سره چې دی دغلته بل آپشن دی چې دی بریک ایون پرایس دی. دا موږ ته خپله یوه پرایس ښیي چې کوم ترمنځ تقریبا څه رقم، لکه وګورئ دغلته موږ راځئ اوس کرنټ پرایس وایي په دغه ساحه کې روان دی. موږ ته وایي چې دی تر جګه نقطه چې دی نن په دې کینډل کې دغه نقطې مطلب تر دې ځایه دلته بیا چې دی دغه کینډل مات شوی دی، بېرته پس تللی دی. نو دا شي نه که چېرته غواړئ دا به دلته وښودل شي. بیا راشم چې دی په همدې نقطه کلیک وکړم، ته هم دا راته مه ښیه. څنګ کې ورسره چې دی اوپن آرډرز دی. دا اوپن آرډرز نه که چک لرې کړم، تاسو اوس وګورئ دلته ما ته نه ښیي چې کوم ځای کې تاسو اوپن شوی او څه وخت کلوز، مطلب معلومات نه راکوي. نو ته به راشي او همدغلته به چې دی په دې اوپن آرډر باندې به کلیک وکړي، ما ته به دلته معلومات راکړل شي چې ته کوم ځای کې اوپن شوی وي. بیا راځم همدغې نقطې باندې کلیک کومه. نقطه چې دی باید ذهن کې ځان سره وساتئ، دغه نقطه ده. رالم په همدې بیا کلیک وکړو. ورپسې موږ سره پوزیشن دی. پوزیشن نه که چک لرې کړم داسې، تاسو وګورئ ما ته مې ګټه او تاوان نه ښودل کېږي. که چېرته ورته یم همدلته د کینډلو په وخت کې دې ما ته ګټه تاوان وښودل شي، نو راشئ په پوزیشن کلیک وکړئ، ما ته به یې همدلته ښیي. ګوره اوس زه چې دی 0.0% کې تاوان روان یم، نو دغسې ما ته معلومات راښیي.
بیا که راشم په دې کلیک وکړم او پسې چې دی بعضې لینونه دي د اجسمنټ لینونه دي چې دغه لینون په واسطه باندې کولی شي هغه برابر کړي. همدارنګه چې دی باید او اسک څومره خرڅله او څومره 100% کېږي. دلته ګوري موږ ته معلومات راکوي چې 100% چې دی خرڅېږي او 100% باید دی او څو ګوري اسک دی، یعنې دا موږ ته فیصدي په دې ترتیب باندې وښوده. بل موږ سره چې دی انورټډ ویو ده، دغه ویو هم موږ ته چې دی سرچپه ښیي، یعنې مطلب دا چې اوس بازار باید ښکته لاړ شي، د ښکته نه پورته لاړ شي، مطلب دا دغه مې کنډلې مې سرچپه واړولې. خو ګورئ پام کوئ چې د دې نه تاسو استفاده ونه کوئ، ځکه امکان لري چې دې وختونه خو دا هغه خلک استعمالوي چې کوم یو دغه اوسېږي، لکه دغې په حساب باندې چې دی یوازې یا په سیل پوه شي یا په بای پوه شي، دا هغه خلک استعمالوي، یوازې یو رقم مارکیټ مطالعه کوي. نو دلته زه راځم دا بیرته ختموم، انورټ مې ختم کړ، بیرته خپله راسته شلو او ورته یم چې دی دغه اسک او بای دا مراته ختم که، کاونټ ډاون پرسنټیج او دا شیونه الټر تاسو په غواړئ دا په ځای کې بس چک ورته واچوئ، تاسو له به هغه په ځای شي، دلته به درته ښکاره شي د کار د اسانتیا لپاره. بل دغه لینونه دي، دا ټول لینونه بس که دلته کلیک وکړئ دلته به دا دې راشي، هر یو لین جدا جدا خپل دغه لري، دې په هکله بس چې دی داسې ګورئ که لرې کوئ لرې کړئ داسې. خو دا که چېرته یو لین تاسو مطلب معلوموئ چې دا لین که دې ځای پورې لاړه دا به څنګه کېږي، یو لین تاسو تعقیبوئ نو دا فقط یې اورج ماته وښیه، دا هغه وښیه، فقط دې لپاره استعمالیږي. بل چې دی تاسو له ما جنرالي خبره وکړله چې دې په هکله باندې مې جنرالي خبره وکړئ. تاسو راځئ چې د همدغې کینډلو کې زه یو څه تاسو له چې دی ښیم چې دا کینډلې به کومه سې کوئ. لکه دلته وګورئ دا چې دی ریورسل چې دی پیټرنز نمونې او مطلب چې دی عام طور د دې پیټرن مطالعه څنګه کېږي. ګورئ دغه یو کینډل دی، دا کینډل چې دی ګورئ تاسو اصلا اصول داسې دي کله چې بازار مطالعه کوئ دا کینډل ګوره بره تللی بیا داسې دلته یو شولډر جوړ کړی دی، دې ځای کې لاندې دا ګورئ دا ټولې خانې یو شی دي، دا هم یو شی دی. که چېرته په داسې حالت کې بازار چې دی د لاندې طرف نه داسې تللی دلته او دلته دې نقطې ته رسېدلی دلته، نو دا چې دا ساحې یو شی وي او دا ساحې یو شی وي او دا بازار د لاندې نه بره تللی نو حتما دا بازار دلته بیا ټیټېږي، دې ته باید پام کوئ دلته، ځکه د دې دواړه چې دی دغه یو شی دي، نقطې یو شی دي، دغه نقطې به یې څېړئ، دا نقطې یو شی دي ټوټلي چې دا نقطې یو شی دی نو او د بره د لاندې نه تللی، که چېرته دا بازار د بره نه راغلی وی د دې ځای نه راغلی وی او په دې ترتیب نو بیا بازار بیا بره تللو، دا چې اوس بازار د لاندې نه تللی دی نو په داسې به کېږي. بل دلته وګورئ دا ګورئ کله چې تاسو په یو کینډل کې چې دی شولډر ته دی ګوره دا هیډ شولو سر ته ویل کېږي، دا به یوه اوږه شوله دا یې بله اوږه شوله، دې ځای کې سټاپ لوز به ټاکئ دلته او دلته ګورئ مطلب اخري ان پروفیټ دی، مطلب دلته به ماته ګټه واخیستل شي، که بیا مو سیل اخیستی نو تاسو به ټیک پروفیټ تر دې ځای پورې رسوئ. دا ولې؟ دا ګورئ دا داسې خبره ده چې ټیک پروفیټ مطلب دا چې د دې سره یو شی شلو او دا وګورئ تاسو کله سیل کوئ که نه مطلب چې بل دغه هلته پوزیشن نیسئ نو دا خانې ټول سره یو شی دي، کله چې ګورئ زیاتره وختونه دغسې کېږي دا شولډر زیاتره رامنځته کېږي او کله چې کینډل مطالعه کوئ نو هغې کې چې بیا تاسو به د مثلثونو ته ډېر زیات پام کوئ، مثلثونه پکې ډېر زیات استعمالیږي ځکه د هغې په واسطه تاسو تحلیل کولی شئ. ګورئ په دې ترتیب نو یو دوه اوږې شولې یو سر شولو نو چې دی حتما که چېرته یو اوږه جوړه شوله مطلب یعنې تاسو بازار باندې نه پوهېږئ خو اوږه جوړه شوله سر ته ورسېدله دا بیرته راکښته کېږي خو یاد یې ساته ګوره چې دا ځان سره شولډر جوړوي داسې کېږي ګوره په دې ترتیب باندې نو ګوره دا سره یو شی شول اوږې باید یو شی شي لاندې د رزسټنس نقطې چې ورته ویل کېږي د مقاومت هغه باید یو شی شي او د دې نه پس باید نور چې دی بیا دې ځای پورې راورسېده دا بازار تر دې ځای پورې ځي که د دې نقطې لکه دغلته چې یو نقطه ورکړې ده که د دې نقطې نه هم ښکته لاړلو نو بس پوه شه چې بازار بیخي ډاون ځي ښکته ځي. ګورې دلته یو مثلث ډول دی که چېرته بازار په دې رقم روانو لومړی مطلب لږ جګ شولو بیا لږ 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 داسې لږ لږ وړوکی کېږي نو پوه شه چې هلته چې دی د سل نقطه په یعنې مطلب چې دی بازار نور بره نه شي تللی مجبور دا بازار لاندې لاړ شي په دې ترتیب باندې عموما دا جنرالي خبرې دي داسې به کوئ. بل
تاسو دې نور کینډلو ته وګورئ دې ځای کې لکه پر اگزامپل تاسو له ما مخکې یو خبره وکړله که چیرته بازار وګورئ بازار اوس د بره نه راغلی دی او داسې یو دغه یې جوړ کړی دی ما تاسو ویل که بازار د بره نه راغلی به حتما بازار بې بره خیږي داسې وګورئ ټرک پرافیټ یې دلته ځکه ورکړی دی چې د دې نقطې سره جوړ شوی د دې نقطې نه داسې مستقیما سټاپ لوز به په دې نقطه کې چې دغه کې ګورئ دلته دا نقطه شوله او یو دا نقطه شوه که چیرته د دې نه بازار ښکته شولو نو بس تاوان بیا ډېر کوئ دلته بس پوه شئ چې شارټ طرف ته ځي دلته وګورئ دې ځای کې چې دی سرچپه شولډر چې جوړ شوی دی هماغه ترتیب دی وګورئ دا یوه اوږه شوله دا یې بله شوله دا یې هیډ شولو سر شولو په سیل برخه کې ښیي درته په لانګ کې او که شارټ کې بیا به تاسو نور ته خپله ډیسیژن کوئ دا که چېرته بازار د بره نه راغلی ولاندې بیا جګ شوی داسې دلته شولډر او ساوسه جوړ کړي او بیرته حتما بیا پوه شئ مطلب ته به دغه نقطه ګورئ مطالعه کې دې نقطې ته به ګورئ تر څو چې دی دا دې ځای ته ورسېدلو د دې نه چې څنګه جګ شلو حتما دا بازار بیا بره ځي دا ځي ان تر دې نقطې پورې مطلب دغه ځای پورې ځي پر اگزامپل دلته ځي دې نقطې ځکه دې سره باید مساوي شي هغې نه پس دا بیا خپله ته به نور هلته بیا پلان جوړوي حتما دا بازار یا ښکته ځي یا بره ځي بازار به هلته بیا ګوري بل دلته وګورئ په دې چې دی فالو چې دی ویج دا اصلا چې دی دا هم چې دی لکه څنګه چې اتیر کینډل موږ مطالعه کړه دا ګورئ لاندې دا مثلث روان دی دی ترتیب مثلث ښکته روان دی خو لږ وړوکی کېږي دا نو دلته چې دی مطلب د مقاومت نقطې هم لږ ټیټېږي خو اخر کې بیا نور څه وشي نور زور نه رسي مجبور یې بیا بره وخیږي که چېرته د بر لاندې نه بره تللی او داسې لږ تللی نو بیا به ډاون ځي دا چې اوس د بره نه راغلی دی داسې دی نو مجبور چې دی دا بیا د بره نه راغلی بیرته باید چې دی آپ شي نو په دې ترتیب باندې داسې کېږي بل ګورئ دغه چې دی دا مختلف یعنې مطلب کانالونه مطالعه دی او څه دی کې باید ډېر سوچ وکړئ دا کینډلې چې دي عام طور د یو بل سره داسې دغه وکړئ ګورئ بعضې وختونو کې داسې شکي او دغه راکېوځي داسې اوس دې نقطې ته راغلی دی اوس تاسو به دلته څه کوئ تاسو به داسې نقطه تاسو به داسې کرښې کش کوئ د بازار به داسې ګورئ چې داسې کم داسې اوس څه کېږي خو تاسو ګورئ دا نقطې سره یو شی دی او بازار د بره نه راغلی دا خو اوس موږ ویله نو دې وختونو کې حتما که بل شولډر وکړي خو حتما بیا بازار بره به جګېږي داسې به کوي نو دې ترتیب باندې لکه دلته وګورئ په دې ترتیب داسې دې ته به کرښې کش کړي که چېرته تاسو وسوئ زه سټاپلوز ټاکمه زه سټاپلوز کومه چې وټاکم اوس دغه دی مطلب په دې شکل باندې دغه دی ته به داسې کرښه کش کړي که چېرته د دې نقطې نه دې سره مساوي داسې کرښه کش کړي مطلب دا نقطه یا دلته نقطه که د دې خط نه وروسته شوله مطلب زما د سټاپ لوز شي مطلب بازار دې ماته کلوز شي او زما ته د ټیک پرافیټ چې دی دغه ځای دی که د دې نه بره وښولو بس دلته ماته چې دی نور باید دا بازار حتما بیا بره ځي او نور ته که سټاپلوز ورته جګ ټاکي او کار څه خو کوشش کوه سټاپلوز باید داسې ځای کې وټاکي چې دا نقطې سره یو بل سره یو شی شي دا نقطې سره وصل شي تر څو چې د هغه نقطه دا ټچ کړي تر څو تاته سټاپلوز درکړي بیا لکه اوس دلته بل وګورئ دغه چې دی اصلا یو هماغه مثلث په شکل باندې داسې فور ایگزامپل داسې نو دا بازار یو څه داسې هم نه ګورئ دلته به ډېر پام کوئ چې ډېر جګ نه ځي دا بازار ځکه دې خپل هغه دغه یې والی دی مطلب ته خپل زور یې کړی دی خو نه دی نو مجبور چې دی ځکه د ډاون نه دا بره تللی دی که نه دلته وګورئ د دې ځین داسې تللی دی که چېرته داسې وي نو بیا بره بیا تللو دا اوس چې دی د لاندې نه بره تللی دی نو دې ته دا شی نه باید بعض ذهن کې ځان سره ونیسئ لکه اوس وګورئ دلته یو څو نقطو ته اشاره هم شوې ده نو دې ځای کې چې دی دا نقطې چې دی او دا نقطه سره مقایسه شوي دي تاسو به خطونه داسې کش کوئ دا خط تر دې نقطې پر داسې تر اخره پورې به دلته بوځئ که چېرته د مثلث نه خط ووتلو بره جګ شولو نو بازار بره ځي خو تاسو ګورئ دې نقطې او دا نقطه داسې مساوي شوله سټاپلوز په دې رقم باندې شولو داسې ګورئ په دې ځای کې واړه ټرلونه کوئ نو دلته بیا تاسو ته پته لګېږي او یا دا داسې کوي داسې وګورئ یو بل سره مقایسه یې کوي نو ګورئ دا رقم به یې تحلیل کوي او که نه اوسېږي دلته لاندې ګورئ په دې ترتیب باندې دلته هم تحلیل کولی شي خو کوشش کوئ بازار د بره نه دغه ځای تحلیل وکړئ داسې نو هغه کینډلې دي کینډل ته به ګورئ داسې ګورئ داسې بله خبره ورپسې دلته موږ سره د مقاومت نقطه ده دې تر دې نقطې پورې مقاومت کړی دی بازار بره ختلی دی دلته بله مقاومت کله چې د مقاومت نقطه نږدې وټاکل شوله پوه شه بازار بیا هم بره ځي
داسې که چېرته د مقاومت نقطې چې دی لږ لنډې وي نو بیا دلته دغه کېږي. ګورئ دا بازار چې دی دا سیده پورې راغلی دی، لږ جګ بیا داسې ګورئ په دې ترتیب باندې چې دی دلته به تاسو څه کوئ، مطلب دا دی چې سټاپ لوز ټاکئ څه او څه کوئ، حتما دا د رزسټنس یا د مقاومت نقطې ډېرې نږدې دي، نو دا چې نور لاندې نه پرېږدي نو دې وختونو کې بیا بازار چې دی هم بهر تللی شي. نو د کینډل مطالعه ډېره زیاته اړینه ده، کینډل مطالعه کوئ، هغې نه پس بیا تاسو دغه کوئ. او دا بازار که چېرته په یو ردیف کې داسې روان و، ګورئ بعضې وختونو کې رزسټنس مقاومت دې ته ویل کېږي، داسې لسې بر نه راغلی دی او دلته ډېر زیات مقاومت یې وکړلو. اوس دلته دوه لارې دي، امکان لري بازار ښکته لاړ شي، امکان لري بره لاړ شي. دې وختونو کې به ډېر دغه نه کوئ، د مطلب تاکید به دې نه کوي چې بازار یو مطلب پوزیشن خلاص کړي. تاسو له ما تېر دغه ځایونه ښودلی دي، د پاس ګورئ تاسو له ما چې دی په دې کې دغه شیونه وښودل چې تاسو دلته ګټه تاوان وګورئ، مطلب ویلم بیا دې وخت کې ګورئ چې د نن ورځې چې دی دا څومره ټیټ تللی دی دا بازار، نو هغه ځای بیا تاسو کولی شئ دا وڅېړئ. نو عام طور لکه مطلب دغه ځای کې مې یو دغه راغستی دی داسې وګورئ په دې ترتیب باندې، نو دې ته پرایس سیکشن ویل کېږي. تاسو به دلته چې دی د دې پرایس معلوموئ چې زه څه وکړمه، په کوم ترتیب باندې لاړ شمه. دا ګورئ دا ټول معلومات دي د هماغه مطابق، نو لکه په دې ترتیب وګورئ نقطې پاس ده او لاندې سټاپ لوز په شکل باندې همداسې په ترتیب سره ورغلی دی، داسې په دې ترتیب باندې ګورئ داسې. خو دلته خطر یې دلته د مقاومت نقطه ضعیفه کېږي او سل طرف یې ضعیفه کېږي، ځکه مسله سته پام شته دی. نو چې ضعیفه شو کله چې نقطه یا مطلب د بای نقطه ضعیفه شوله یا د سل ضعیفه شوله، نو که چېرته د بای ضعیفه وه نو پوه شه ایکس سل به دې وخت کې به یې لنډ نیسي، یعنې شارټ له به ځي، او که چېرته چې دی د سل برخه ضعیفه نو دې وختونو کې به بیا چې دی لانګ نیسي. په دې ترتیب باندې به چې دی ته دا رقم باندې چې دی ټریډینګ کې، نو دې ته به ډېر زیات پام کې. سمه ده. نو دغه بعضې نقطې چې دي ځان سره یاد لرئ. ګورئ دا تصویرونه په همدې خاطر ځکه دا د کینډل تصویرونه دي، یو دانه تاسو ون بای ون داسې مطالعه کولی شئ. نو یو بل سره دا دغه یې کوئ چې کله مو ځای معلوم کړو هغې نه پس بیا ټریډ کوئ، داسې به بیا خپله کامیاب راځئ، چا دغې ته دغه نه اوسېږئ چې زه سره که مطلب ټریډ وکړمه د بل چا پسې څنګه خپله وکړمه، یعنې سیګنال خو بس خپله تحلیل وکړئ دا ښه دی، ځکه تحلیل مو چې خپله وکړه هر وخت تاسو کولی شئ چې دی تاسو مطلب خپل هغه ټریډ وکړئ. نو دا بس دی، نن همدومره ده. خیر.